لاس کې مشال د محبت واخله او د دې تیرونه سه عبرت واخله نرخ د وفا د سودا مغرزوه جانان د خپل سر په قیمت واخله ګلونه کم دي لیونی زړګیا لږ د ازغونه هم لذت واخله او لکه ماشوم د باونه مه یریږه لکه ماشوم د باونه نه مه یریږه قدم په لاره د وحدت واخله